وارخطا دي وارخطا کډې رانغاړي څوک لګیا دي په ژړا کډې رانغاړي او د بابا د مرګ مې نن شلمه ورځ ده رانه بیل مې شو کاکا کډې رانغاړي. انوره پریم ته ودرېږه کو دې پریم کې اخوا دې خوا راله زه به تا سره خبرې وکړم بیا ورې په ټیلیفون که نه همداسې ورته مخامخ نه زه مخامخ خدای چې زمونږ د وصال شپه به په جنت کې وي دلته چې زمانه شو هغه به په جنت کې وي. خدای دا تور سرې خو غربت سر توره کړې ده خدای د دې پیغلې لوبټه به په جنت کې وي. خدای په غریب سړي خو تېرې شوې تودې سړی خدای د غریب سړي روژه به په جنت کې وي. سلامونه وګو ستړي مه شئ یو ځل بیا ستاسو په بار بار فرمایش باندې چې زید الرحمن عجز رک دی هېڅ مې را پیدا کړه ده راغلي یو عجز را سره دی ما وی دی که څه نوي شعرونه لیکلي وي هغه به ترې نه ریکارډ کړو او که بیا یې راته التحاب څه وي نو هغه به ترې هم ریکارډ کړو. نو راځئ زید الرحمن عجزه وګورو. عجزه خیر علي ستړي مه شي بیا یار درمان صاحب الله دې خوشحاله که او سرتور جنې ذکر دی کو نه شاهد کما شوی چې راپسې دي تکې تورې بلاګانې ما به وخوري نه مورې بلاګانې او زما چغو دومره کار وکړه چې راغلې بلاګانو پسې نورې بلاګانې او د سرتورې لوبټې نه دې قربان شه د پنجاب دغه سرتورې بلاګانې بس دغه شعرونه مې ذهن ته راغلل ډېر ښه دي څو شعرونه درمان صاحب چې عجزه نوي شعرونه راته وایه نوې درته او د زړه نه ووایه ښه د خېټې نه به نه غږېږي باچا اکه ما چې د سوی به راکې وبشي ځه بس نوې شعرونه به پیسې به راکې بلکل به در کوم ځه هغه جامې ته جوړې نه کړي ارشاد ځه بس هغې وایه خو تا ماله دغه را وباسو اوس خو د خپل دوکان دی هغې نه اخله که نو پیسو دوکان هم نه دی جامو دوکان پیسې خو ګوره چې زه اوس دې ملګرو ته ووایم اوس ورته یو وایي چې هلکه دا له یو نه ملګري نه که نه ته په ماشومتوب مې هم نصیب کې نه وي ګوره پیسې په ماشومتوب کې مې هم نه وي په ماشومتوب مې هم نصیب کې نه وي ګوره پیسې چې سکول ته تلم نو ما به نه غوښتې د موره پیسې ماشومتوب مې هم نصیب کې نه وي ګوره پیسې چې سکول ته تلم نو ما به نه غوښتې د موره پیسې او د هاړ ګرمي بیمار وجود او په غرمو کارونه سړي نن خو دې راویستې د اوره پیسې دا هغه شلو زلو والا شعر دی د هاړ ګرمي بیمار وجود او په غرمو کارونه سړي نن خو دې راویستې دي د اوره پیسې او چې مونږ دواړه پرې د یو بل نه بیلیږو کور کې زه د الله نه داسې نه غواړم وروره پیسې ښه شعر دی یار دام چې مونږ دواړه پرې د یو بل نه بیلیږو کور کې زه د الله نه داسې نه غواړم وروره پیسې او ولې پرې یو بل خلک وجدي زه په دې حیران یم ولې پرې یو بل خلک وجدي زه په دې حیران یم چې وړل نه شي څوک د ځان سره تر ګوره پیسې ولې پرې خلک یو بل وژني زه په دې حیران یم چې وړل نه شي څوک د ځان سره تر ګوره پیسې او دوه شعر نور درمان صاحب چې سیده زما د مړو سترګو ژړا چرته راونړه په جوبلو جوبلو شونډو دی خندا چرته راونړه او په مونږ باندې داسې په تیارو کې شپې سبا کړې د ځان سره دې لږه شان رڼا چرته رانوړه او وارخطا دي وارخطا کډې رانغاړي وارخطا دي وارخطا کډې رانغاړي څوک لګیا دي په ژړا کډې رانغاړي او د بابا د مرګ مې نن شلمه ورځ ده رانه بیل مې شو کاکا کډې رانغاړي وارخطا دي وارخطا کډې رانغاړي څوک لګیا دي په ژړا کډې رانغاړي او د بابا د مرګ مې نن شلمه ورځ ده رانه بیل مې شو کاکا کډې رانغاړي جوړ بیا د سیلابونو خطره ده خدایه خیر کې خلک بیا کډې رانغاړي او ما زه د خلکو منځ کې هر ادا پیژنم ما به ته نه پیژنې یاره خو تا پیژنم زه د خلکو منځ کې هر ادا پیژنم ته به مې نه پیژنې یاره خو تا پیژنم او د ورځې یو رنګ وي ملګرو د شپې بل رنګوي زه د خپل کور ساتلې شوې بلا پیژنم د ورځې یو رنګ وي ملګرو
د شپې بل رنګه وي. زه د خپل کور ساتلی شوی بلا پیژنم او زما په شان نوکونه خوري اغوستلی نه شي. په بازارونو کې بېوسه بابا پیژنم. زما په شان نوکونه خوري اغوستلی نه شي. په بازارونو کې بېوسه بابا پیژنم. او دا د شعر کې داسې نوی رنګ دی د خپلو وسایلو ارشاد چې د پنجاب ایسي نه خوشبو زما د خاورې راځي. د پنجاب ایسي نه خوشبو زما د خاورې راځي. زه د خپل کلي د سیندونو هوا پیژنم. د پنجاب ایسي نه خوشبو زما د خاورې راځي. زه د خپل کلي د سیندونو هوا پیژنم. او خپل صفتونه راته مه کوه معلوم یې راته. زه قاتل پیژنم زه مسیحا پیژنم. خپل صفتونه راته مه کوه معلوم یې راته. زه قاتل پیژنم زه مسیحا پیژنم. په خوله موسکۍ وي خو وجې د زړه یې ټک چودې وي. په خوله موسکۍ وي خو وجې د زړه یې ټک چودې وي. زه د ماین په زړه کې پټه سودا پیژنم. سترګې مې سرې په انتظار شوي اشنا چرته راځي. د خوشحالۍ دغه وختونه په ما چرته راځي. سترګې مې سرې په انتظار شوي اشنا چرته راځي. د خوشحالۍ دغه وختونه په ما چرته راځي. او دا خو چې ته راشې رقیب زمون کوڅې له راشي. دا خو چې ته راشې رقیب زمون کوڅې له راشي. چې ډیوه بله نه وي یاره هوا چرته راځي. دا خو چې ته راشې رقیب زمون کوڅې له راشي. چې ډیوه بله نه وي یاره هوا چرته راځي. خدایه چې لاس پورته کوو نو درنه امن غواړو. مونږ له بغیر د دې نه بله دعا چرته راځي. خدایه چې لاس پورته کوو نو درنه امن غواړو. مونږ له بغیر د دې نه بله دعا چرته راځي. او د قام غمونو مې زړه داسې جوبل کړی دی چې ماله د خلکو شان په بړقه خندا چرته راځي. د قام غمونو مې زړه داسې جوبل کړی دی چې ماله د خلکو شان په بړقه خندا چرته راځي. او زه خپله خورم خپله څښم د چا نه سوال نه کوم. ماله د ځینو خلکو پروا چرته راځي. زه خپله خورم خپله څښم د چا نه سوال نه کوم. ماله د ځینې خلکو پروا چرته راځي. او خلک ماړه جنګونه غواړي مونږ په ناره امن. اجې زمونږ سره د خلکو سلا چرته راځي. خلک ماړه جنګونه غواړي مونږ په ناره امن. اجې زمونږ سره د خلکو سلا چرته راځي. او خپې مې تار کولو او لاسونه مې سټکو خوړل. خپې مې تار کولو او لاسونه مې سټکو خوړل. ما نه د ګلشن اندامونه دې سړکو خوړل. خپې مې تار کولو او لاسونه مې سټکو خوړل. ما نه د ګلشن اندامونه دې سړکو خوړل. او څوک چې مخونه پټوي مونږ ته یریږو ځکه مونږ نه د امن اوازونه تربوزکو خوړل. څوک چې مخونه پټوي مونږ ته یریږو ځکه ما نه د امن اوازونه تربوزکو خوړل. د پښتنو زلمو په کومه بدبختۍ وجاړم. څوک مزدورو خوړل څوک رانه ټوپکو خوړل. د پښتنو زلمو په کومه بدبختۍ وجاړم. څوک مزدورو خوړل څوک رانه ټوپکو خوړل. ستا په ما نشته دی یقین او زه په تا بدګومان. د ورورولۍ ښکلي وختونه رانه شک وخوړل. ستا په ما نشته دی یقین او زه په تا بدګومان. د ورورولۍ ښکلي وختونه رانه شک وخوړل. زرې زرې په کټ کې سم لمه دفن یې کمه. زرې زرې په کټ کې سم لمه دفن یې کمه. ما نه زما ټول ارمانونه د ملا سک وخوړل. زرې زرې په کټ کې سم لمه دفن یې کمه. ما نه زما ټول ارمانونه د ملا سک وخوړل. او څوک مې ستاینه کوي څوک راپسې بدې وایي. درانه درانه څیزونه خوري او سپکو سپکو خوړل. څوک مې ستاینه کوي څوک راپسې بدې وایي. درانه درانه څیزونه خوري او سپکو سپکو خوړل. اجې د چا چې په قسم مونږ دوکه کړي وو ټول هغه بیا نن قسمونه راته کلک وخوړل. یاره د مخکې به درته داسې ښه شعر یاده اوس دې ځان ته موبایل نیسي دي. نو ولې موبایل نیسي دي ولې دی هغه یوې سترګې والا دی نو جیب کې مې واچول. نور سوال بس پروګرام نه ټول قانون سوره مې ټول شو انوره سو هلکه بس دا قبول کوي ښه بیا به ملاوي سره الله په امان ښه.